موږ صرف د منځونو مسلمانان یو، د ذکرونو مسلمانان یو، د خوږو خوږو سنتو مسلمانان یو. خو چې کله د دین اسلام او د پښتو مقابله راشي، موږ د دین اسلام نه اخلو، موږ د دین اسلام ته نه ګورو چې دین اسلام څه وایي موږ ته، موږ بیا پښتو اخلو، موږ بیا په پښتو باندې غیرت کوو، موږ بیا فیصلې په پښتو باندې کوو. څوک چې په پښتو فیصلې کوي هغه خوار او ذلیل وي. شریعت تا ته دا اجازت نه ده درکړی چې د اسلام مجرم یو وي، ته د هغې په ځای باندې بل ته سزا ورکړي. بله ورځ یو کس راته وایي چې زموږ په کلي کې یو کس ولګېدو، بل کس یې قتل کړو. خو د الله شان ته ګوره، هغه قاتل په خپله مړ شو، په خپله تخته شو. وایي اوس د مقتول ولا ورثه وایي چې دا کس خو موږ نه دی مړ کړی، دا خو خدای مړ کړی دی، موږ خو به په خپل لاس باندې بدل اخلو، موږ به په دوی کې بل کس مړ کوو. نو ای جاهله، ای نام نهاد مسلمانه، د ستا مجرم چې کم و هغه خو مړ شوی دی، غلا پک مړ کړی دی. اگر چې په خپل مرګ مړ دی ته شکر وباسه. و شریعت تا ته د اجازت نه درکوي چې ته د هغې په ځای باندې بل مړ کړې. خو ته جاهل یې، پښتون وي جاهل. پښتون ته چې کله د اسلام او د پښتو خبره راشي، پښتون بیا پښتو راخلي، اسلام پرېږدي. موږ صرف د منځونو مسلمانان یو، د ذکرونو مسلمانان یو، د خوږو خوږو سنتو مسلمانان یو. خو چې کله د دین اسلام او د پښتو مقابله راشي، موږ د دین اسلام نه اخلو، موږ د دین اسلام ته نه ګورو چې دین اسلام څه وایي موږ ته، موږ بیا پښتو اخلو، موږ بیا په پښتو باندې غیرت کوو، موږ بیا فیصلې په پښتو باندې کوو. څوک چې په پښتو فیصلې کوي هغه خوار او ذلیل وي.